بسم الله الرحمن الرحيم په نننی لیکچر کې بمونګه په ایچ ٹی ایم ایل کې د ایچ ٹی ایم ایل لیست وایو او دا به وایو چې دا لیست څه ته ویل کیږي او دا موږ څنګه یوز کوو او د لیست ټایپس به وایو نو اول سره زم دلته چې دا لیست څه ته ویل کیږي ایچ ٹی ایم ایل لیست الاو ویب پیج یا ویب ڈیولپرز to group or set up related items in a list yani html list mung padi khatar istemalu che mung uta si pa website ki data mung group wise rawalu da si item is ko pa list shakal ke rawalu ke khilam kade mazi waq ke munga se likal da si barabar ul ke mali kri 1 2 3 aw de tama number war kade gura 1 2 3 da si number mung war kaw bazi ka tasu katil da si yo bullet si yo si point no wala mung nahi wala war kaw da si dots wi ya star wi da si mukhtalif qism अमदा शांति या जैसे रोमन नंबर ही मिले 1 2 3 पर रोमन के रागली भी नो दा टूल ता दित समय लेके कि दित पे एचटीएमएल की लिस्ट वे लेके नो मंग सरा पर एचटीएमएल के द्रे के सम लिस्ट मौजूद थी यो ते वे लेके कि अनऑर्डर लिस्ट बल ते वे लेके कि ऑर्डर लिस्ट और द्रे ते वे लेके कि डिस्क्रिप्शन लिस्ट यानी मंग ता सरा पर एचटीएमएल की द्रे के सम लिस्ट मौजूद थी अवल मंग सा अनऑर्डर लिस्ट द्रे ऑर्डर और द्रे चिकन दे डिस्क्रिप्शन लिस्ट اول زراسم دی ان اورڈر لسٹ ان اورڈر لسٹ دی ته ولیکي کی دا کم سره چې دا بولټس راځي دا سیمبلز تاسو تخکاری کنه دی ته ولیکي کی ان اورڈر لسٹ ان اورڈر لسٹ چې کله مونږ سٹارټ کوو کنه د دې لپاره یو ایل په نوم باندې یو ټیک دی دا استعمال اوږي او هر یو یو ایل کې درنه مونږ چې کوم آئټم دی هغه آئټم کې مونږ ایل آی استعمالو یعنی بهر مونږ دوه ټیکونه استعمالو یو یو ایل استعمالو او بل جکب استعمالو غیت ال ای ویل کیگی بل سو وی ود لیست ائیٹم ویل بی مارکڈ ود دی بولٹس شکل مونږ وتا سی دا ټیگ استعمال کو یو ایل نو دسر بدغه بولٹس راځي دا سی پوینټ 2 نمبر راځي مطلب دا دی اوس دا به استعمالو څنګه دا غی ترازم دلته پریکټیکل تا تر اغلم د می فایل اوپن کړه دلته می دا لایو سرور کې اوپن کړه دی نو زب اول راشه مطلب ټیک سٹارټ کوم یو ایل ان ان اورډر لیست می کولاو اس پا دی که دنه زه ال ای کولاو ما او دی که بزه لیکل او سو کما لیکل با با کسه کما زندل تا اولی که چه فار اگزمپل اولی که 1 دی می کنٹرول سی کنٹرول دی می که اول تا می اولی که چه 2 دغاشان او زلی کما چه 3 کنٹرول اس را سیف نو دلتا تا سیو گوری 1 2 3 سا دغا بولیٹس را غلا او کزه چرته دا نارمل 1 2 3 اولی کم دیخو نارمل رازی نو دلتا سی چه ال ای مطلب دا چه لیسٹ آئیٹم لیسٹ یعنی یو مطلب دی ان آرڈر او د ال مطلب دی لیست او د ال ای سم مطلب دی لیست ای مطلب دی ائیټم نو دغه شان دی مونږ په دغه طریقه باندې مونږ کولای شو چې دلته سو کو یو ان آرڈر لیست کریئیټ بل دلته مونږ سره د ان آرڈر لیست دلته یو سر اٹریبیوټس دی چې هغه مونږ استعمالو ډیسک استعمالو سرکل استعمالو سکوئر استعمالو نن استعمالو اوس لازم دا ټول ځل ته لیکم اول بزل تراشم اول د سپیس ورک مور دلی کوم چې ټایپ اور ایکوالز ٹو نن دا می سیف کړی دی نه سیف کا نو نن مطلب څه شو نن مطلب درې چې د کوم بولټس دی هغه کم خکارې کې دل هغه می ختم کړ مطلب دا شو دی دا رس خار شو دا د ټایپ نن چې کله ولي کله شي نو دا به اٹومیټیک ختم شي او کته دل تراشی د نن په ځای ته ولي کې ډیسک او دا سیف کې نو ډیسک کې دا ګول ګول برازي دا برا زوم کم داسي او غزه چرته سرکل ولیکم د ډیسک په ځای کنه او دا زه سیو کما نو سرکل کې د غمینز خالد ازي ګر شاپرتي او کرخه دې سرکل ولیکي او کچر د سکوئر ولیکم نو سکوئر کې تاسو ګوره سیو کا نو دا سه شکل کې بر سکوئر شکل کې برازي نو بیا چې کمی وستا په کارو هغه ته په خپل د تسکول شي یوز کولای شي نو موږ تسکو په دې کې د غدري اټریبیوټس استعمال او څلور ډیسک سرکل او سکوئر او نن دا موږ سره شو ان اورډر لیست داګی نو رسته دویم لیست موږ سره دی چاغی ته ویل کیږي اورډر لیست وی کله چې موږ اورډر لیست شروع کوو کنه موږ او ایل په نوم باندې یو ټیک اخلو او به دې کې چې کله آئټم اخ د دې لپاره ایل ای اخلو ان دا اول یو ټیک چې کوم دی دوانو کې سیم دی صرف د اول نه ټیک چینج دی د او مطلب دی اورډر او ایل مطلب دی لیست وذ سو وذ دس د لیست آئټم ویل بی مارک وذ ا نمبر بای ډیفالت ودی کی هغه کیسه لیکلی مارک په بولټ سره راتل یعنی بولټ سره سره راتل او د سره سره راځي نمبر راځي نو زه به اوس تل تراشم دا بدلتا ز یوز کوم چې څنګه دلته نمبر راځي واپس بدل لري کوم دا کمنټ او دلته براشم
دلتا دا بزمو کمل لری کم او دی که بولی کم چی آرڈر لیسٹ میں پکار دی او پدی که مورتول چی ایلائی میں پکار دا او لی کم چی وان کنٹرول اترس سیف اگر وانو سر را لی اول تا بولی کم ٹو اینڈ تری سیف اگر وان ٹو تری ور سر را خل دیدی تا موسر دیدی سا اٹریبیوٹ امشتا دی او سلی کم چی ٹائپ ٹائپ کی نیو لی کم وان سیف کا نوان پخپل آل ریڈی دی وان میں بکی ولی کم که زرا شم او دلتا ولی کم اے او دا ایم سمال لیٹر کی لیکلے دا سیف کرا نو گورا ٹول پورٹ کوٹ حروفو کی راغلن که زر چرکتا دا اے پا غٹو کی ولی کم او سیوی کم نو ٹول غٹو اے بی سی کی راغلن که زر ای پا سمال لیٹر کی ولی کم اور کوٹ حروفو کی ولی کم او دا سیف کم نو رومن آد دون برایشی او آغا با مسنگ رازی دلتا سیف کا نو گورا ورن کوٹ حروفو کی راغلن که زر دا ای زر کپیٹل کی ورکم او دا سیف کم نو کپیٹل کی برازی دا غشانت او که زه هیڅ ونه لیکم لکه مثال ټایپ مې بیخي لیکلی نه دی نو اوس به ون ټو تری کې راځي یو کس تا ته ووایي چې داسې کار وکړه چې د پنج نه شروع کړه نه پنځو نه شپږ اووه اته شاته مه راوله نو دلته به ولیکي چې سټارټ د کسو نه سټارټ کوي د پنج نه پنځو نه وګوره پنځه شپږ اووه اته داسې به سټارټ کیږي او که زه ورته وایم چې نه همدغه ون ټو تری صحیح دی خو دا ماته ریورس کا څنګه کا ریورس یې که الټا راوله ماته نو وګوره تری ٹو ون دا سے دا اگے الٹا و ماتا پرنٹ آؤٹ کی گی نو دا امون سر سے شے پا ایچ ٹی ایم ایل کی لسٹ پرنٹ کولو چی دا بچنگا پرنٹ کولو پا دا غی طریقہ بانے مونگا دا پرنٹ کولی شو دا اگے نا اروس تا درین نمبر چی کم لسٹ مون سر دے اگے تو لکی گی ڈسکرپشن دا دی نوم نم پتا لکی ڈسکرپشن دی اسے بارا کی معلومات دی اسے بارا کی ڈیٹیلز وارا چاول دی بل سا وی دا ڈسکرپشن لسٹ is a list of terms یعنی اس استلاغانی دی دا غی دا پارا مونگ دا استعمال ہو دا غا استعلا بارے کے ڈسکرپشن دا پارا مونگ دا استعمال ہو او پا دی کی مونگ دری ٹیگ یوز کرو یعنی یو ٹیگ مونگ استعمال ہو دا ڈی ایل پنوم باندی بل مونگ استعمال ہو دا ڈی ٹی پنوم باندی بل مونگ استعمال ہو دا ڈی ڈی پنوم باندی یعنی دری ٹیگ مونگ استعمال ہو دا ڈی ایل جی کم دے دا خو عمومی غٹ ٹیگ دے چی کل تا ڈسکرپشن لسٹ جوڑے مطلب اول دا لی کی دا ڈی مطلب دے ڈسکرپشن او دا ایل مطلب دے لسٹ یعنی ڈسکرپشن لسٹ شروع کو ما بے چی کم اصطلاح تے لکھی لکہ عنوان ٹائٹل نو اگر بہت ڈی ٹی کی لکھی صحیح دا یعنی دا ڈسکرپشن لسٹ چی کم ٹائٹل دے دا اگر بارہ کے ٹرمز دے اصطلاح دا بے لکھو بے ڈی ڈی مطلب ہے ڈیٹیل یا ڈسکرپشن بمونگوار کرو لکہ چنگا زدل تر اگرم سمپل دا میلے رکھا اور دا بروزر میں ملتر آواز دا میں سکا ختم کرن دن سیف لکھا زبر دی زیادہ دا زوم بلگا اور کم دا 100% بے کم دمرا بس 120-25% میں اول بوتم چې ڈسکرپشن لسٹ ما اوته ز شروع کوم بیا نور ټول چې دې کې موږ سره یو ټایټل لې ڈسکرپشن ټایټل یا ټرم بزو واخل د څه بارا کې دی ما د تزلی کې بچی د ایچ ټی ایم ایل بارا کې دی سیف کړو دا موږ سره تر اخر به دې په بارا کې ز ډیټیلز لیکم نو ڈی ڈی نو دلته بزو لیکم چې دومره لیکل د بارا کې شو سیف وګوره نو ایچ ټی ایم ایل کوم ځکه لیکل شو او د انفارمیشن یې چرته راغله کله دې نو ورسته د ڈی ڈی نه زدل تراشما او بیا انٹر ہوا ہم بیا ورتم ڈی ٹی بل انوان لکھما ویم سی ایس ایس او بیا بدل تراشما ویم ڈی ڈی او دے بارہ کی لکھل دوم رشو مقصد سیف کرا ہو گورا دا زمونگا اغا انوان شو او دا اغی بارہ کی معلومات ڈیٹیل شو دلتا زمونگ ٹائٹل شو دا اغی بارہ کی ڈیٹیل شو دلتا ما کم ٹیگون استعمال کر ڈسکرپشن لسٹ میں شروع کر واپس میں دلتا بند بے مورتا چھے منگ سر یو ٹائٹل دے اگر میں ڈی ٹی کیوں لکھا بے دی ٹائٹل بارے کی معلومات نو ڈی ٹی دی کے میں دن ندیجے پورے ورتا ہو لکھا ہم دا غشانتی ٹول تا سکا ہو لیشی پا دے غیر کی تا زوزان سر لکھا لیشی نو داو منگ سر اسے شے داو منگ سر دا ایچ ٹی ایم ایل کی دا غا لسٹ پا چو قسم بانی دی او چنگ کار کئی دا صرف ذہن کی کینا ہوئی پا نیکس لیکچر کے بھائی انشاءاللہ زمانگا پریکٹیکل کار با لگ لگ سٹارٹ کور سر او تاسلے با ہوم ورک ہم زدار کم او اگر بتا سکا ہوئی بیا بات کی